صاحب شاباسی ضرور وعده او بیا دا ټول مرور ساته حاجی صاحب شاباسی ضرور وعده او بیا دا ټول مرور ساته پښتنه دا کوڅه په پران ده کور کې آزادې څوک اونتر ساته د لوی کریم پسو کمل ویشا کوله کې خبره ملګری ساته ګلویشا ستا افغان يم چرته وزم تری د زړه دروازې لري ساته او هم د دې سره ترنم کې یو کلام وای مچې نوې کلام دی واسو ته پای سره ورته